مورابوكي وقتها دادا خان خان باز جايداد دي موتا بوتي دي بلور يكيو زوان طول جايداد مالك يوازي زيان بل پا مارك شريك دستا زكا چه بلور نرزا پتي دا غونة كسي دادا خداي دي برزما دي و دارا مي كسي دا غونة زما پا جايداد كسري او زما دي چه ستم زما خوخشي كم مالتا چه با سو دي رکا يبه زكا چه او بزر وکر پا پسل نو دا او کچي کی دادخ کچي کی دادخ کچي کی یو پسل یو پتای یو پتای وینه دادا راستا سو دي کرا په دې کې چې ما ته ګوري دا څه تا وګورا نو دا سي څونه چې زه وای په دا غره کې نو دا سي ګول مټي بده ما سره بده مده برنه پرتی دوی وی چې دا داسې زه ما سي دا بادام خوري دا خور وسله خوري او زما سره چې نو مټي بده کړي ګول ګول مټي غو نه خوري پتنګ او کرلا بنو خوری آده ترخیی او ٹک دا شا غوشا بو خوری کسوب چه تا وداری کسوب تا چه وداری کسوب دا سی تا کسی چه کم سلی پوری غوشای کسوب اگی تا غوشای رکی کسوب چه تا چه وداری اگیو تا کسری تا کسی چه چا پوری غوشای اگی تا غوشای چه پوری دوکی اگی تا دوکی رکی اونسان چه چر تلاش شم دولیا پا ما پاسی کسی زکا پا ما پاسی کسی فیلمی اکترانی دا اکترانی زپا که نو اکتر رو گتا او زن دا مورا پرویز وای دا چا دا زن نسا ماو زکا شو طول مال ملک زن چه پیسی کمیجی نو زن توکرا چه خرسکو دو دره لکه رو پای راکی اگر چه ورا گوام ببولا خرسکو دا پلار لج جای دا لج لج غور ندی نو دا طول الکی ملک زن که چوک ویسی زمان زکا دیرا دا جای دا میرا رسا کچ تای کی رسا کچ تای کی ما دا شو منا تو گورا ترخی رسا بطلی دی آغا دنگی تر تا زن تنګي کوله سره پټاش تا ور مسکرو سره پټا پر سر خزل آیا کله پر سر خزل وایا اصل خزل آیا پټي وښ مری چور پټي وښ مری نشیش مرا نشیش مرا بش مرا پټي خدای کړی او یواز جایداد ملک یواز شیرخان دی او دپ سنا دپ سنا چې ما سره ګرځي نو خو تاسو ګول مټي وي نو دوه خو خیمه ته ملوي شي دا ما وښه نه ملوي ابا زه غو مردو سره مو ته چالو کو دینه لو صدقه نه سره خدای غو مردو سره او زه ما ته جوړم مو چې مو ته جوړه زکه ما چې مو پنه ته چالو لگا زه یو قسم نه جمعې هات کله کړو سه هات کله کړو سه مې ادمي کا عمر منوم کرتا او ادمي کا قسمت ادمي کا شادي او ادمي کا بیٹے او جو پیسې دیتے جو پیسې نه دیو حالي جس کا عمر زیاده هو وہ بھی بتاتا ہوں اس کو جس کا کم ہو وہ بھی بتاتا ہوں اس کے ہاتھوں لکیروں سے میں سب کچھ معلوم کرتا ہوں لیکن اس ملنگی کپڑے میں مجھے مت دیکھو اس لیے کہ یہ ہمارا جو ہے نا یہ کھیتوں کا اور یہ پہاڑوں کا کپڑے ہے اور اس میں جو ہے نا جیسا حالت میں پھرتا ہوں پھر تو بازار میں باہر بازار میں سب ستھرا پھرتا ہوں اس لیے کہ بازار میں بہت سی لوگ ہوتا ہے وہ لوگوں کو جو میں دیکھوں جو مجھے دیکھے تو حق حیران ہوتا ہے کدھر سے آئے انڈیا سے آئے یا پاکستان سے